او دریم دا چې د مخ کې کني مقام د دې حروف ته ترکیب کې اته تعویل چې دا اصل کې ده نعبد اياک و نستعين اياك نو ادر بیا ویلی چې تقدیم د ما حق او تاخير دا فائدہ کوي حصر او اختصاص معنی وغیرہ ټول دا مسله ذکر کړی دا نو دا سو تخصیص ته دراجه درې چیود یا کا خپل معنا تخصیص دی دریم تکرار او دریم تقدیم نو مخکې ما وځو چې تج نری او یی ز لفظ بل لفظ معنا کوم ته اوس معنا وکړه څه معنا کوي ته خو معنا د نعبد اياک کوي چې خاص تا عبادت کوم دا خو د نعبد اياک معنا شولا او نستعین اياک معنا ده دا غنوري معنی دې سکللې د دې تقدیم معنا دې سکللا د دې تکرار معنا دې سکللا نو دا خو د دې هغه حاصل معنا و توحید دا مخکې موږ درې قسمه دي توحید الالوهیه توحید الربوبیه توحید الاسماء والصفات دا الحمدللہ کی موږ صفات خو ډیر شي دي کنه قران را غون کا احادیث را غون کا رسول الله الاسماء الحسنا کی وای خود اسانتیا د پارا علماء دې دریو قسمه ته را غون کړی دي چې صفات چې د ربوبیت سره تعلق او هغه دل تر وړل د کوم صفاتو چې د الوهیت سره تعلق وو اغه دل تر ورو او دین چې کوم پات شو دی ټول یو نمبر کو ال اسماء او صفات دا درې قسم ته تقسیم په دې اعتبار دی زموږ د اسانتیا د پاره ابن ابي العز رحم الله دا تقسیم کړی دی چې دې شاغه نه مخکې خلقو کړی تمره مطالعه غن سو کولې شي او دا دې باب کې خيسته کتاب دی ابن ابي العز رحم الله ادا اصل کی چکل شرف تلمز حاصل ابن تیمیہ رحم الله نو دغه اثر پیدا وکړ دا ابن کثیر ابن ابي العز ارستو د تمام اثار الملکی والا ابن عبد الهادی ابن قیم د شاگردان دي ټول خو څوک ورپورې بالکل ان خطیو نه جدا کېدل ته او چاته سبق وی لړ طالبان مو ډیر قسمه یې کنه نو په دغه مناسبت باندې داسې خسته شرحه کړی دا د هغه شاګرد دی دا عرض یې د هغه مستل پکار دی ترجمه شي خو چون کې ترجمه فائدہ ځکه نه ورکړي چې هغه اصطلاحات ټول علمي دي نو چا پښتو ته ترجمه کړي چا اردو ته ترجمه کړي دا او هغه نه استفاده ګرانه ده اصل هغه عربي د کتاب چې کوم خپل اصل شکل لیکنه اچ واخلې هغه ګوره نو پای کې بیا فائدہ ډیره ده بهرحال خبر وګده شولا خو دا ایما ایاکا معنا خو ما ته چې دغه لفظي معنا ده او ترکیب کې او په تکرار کې دا نور دوه معنی را لیلی بیا نعبدو او نستعین کاکا غوا غوا اللہ تا کتاب دے پیغمبر سڑی پوئی گی چی خواستا عبادت کو خواستا نے امداد گوارو دا غوپا کی دا معبودو دا مستعان ذکر ہوشو کسرا کاف دا کتاب دا تاسو آئے
نو صرف موږ ته خبره پاتې شوله د نعبدو چې دا عبادت نه ماخوذ دی او نستعین چې دا استعانت نه ماخوذ دی. نعبدو معنا عبادت کول، معنا لغوی هغه مثال ذکر کی دلته کې مفسرینو مو لغت والم چې عربی کې وی طریق معبد، هغه لار چې ډیره پامال شي نو اتلل پیسان بھی کنا. نو دی کی اشاره دی تو کړه چې مړ دا عبادت کول آسان کار دی مګر نه دی ته خو لږ راشه کنا. او بل په کتابی چې الله له بزان داسې تابع کوي لکه دا لار چې ستا د پاره تابع ده او ته پی روانی چاته دانی وی چې په ما مزه دا حکمت وبکی دا رستو صورت کی وی دا الله د حکومت به داسې تابع چون چرا بنه کوي چې دا ولی او دا ولی او دا ولی مسلمان وی دیتا دا مسلمان کمال دار چې دی وی الله او دا الله رسول چې ما ته کوم حکم فرمایل دا به زمنه بغیر د چون چرانه بغیر د علتونو لټولو نه دا دی امت کې دا یو تسلسل را روان و. دا عباسی خاندان چې راغی دا فلسفه منطقي عربي ته واړول نو هغې چې خبره کوي دي کې لم څه دی دي کې علت څه دی نو بس هغه شی دلته مشورو کړه چې ته ورته ویلې که شرعي مسله ده دي کې علت څه دی دي کې څه لم دی ولې حکم هلکه ولې څه والله ویل د الله رسول وي ته زما په ایمان دی نو دا مشکل دې خلکو جوړ کړی نو دا لم لم دا پکې دغې خلکو رو نو د کتابونو ټول بس مولیان خو هغې نه مجبور وو نو بس هغې هم راغلل فقهي کتابونه هم ټول په دې ولګول چې جي دې کې څه لم دی او دې له نوم فقه ورکړه دې کې څه فقه ده اول ورته لم وي بیا له نوم د فقه ورکړه ځکه فقه هم ټوله دغې نه ډکه ده نه الله او د الله رسول چې صحیح بس دا مانه دیته اسلام وایي مسلمان کمال دا دی دا وروسته ایمان بالغیب کې وایي چې دې پکې فواید نه پوری دی مال دا پوره دی چې الله حکم کړی دی او د الله رسول حکم کړی زی منم اسلام وایي دی ته وروسته وایي واسمعو بس خبره اوره چون چرا مه کوه مسلمان خو دا وجه د تسمیه هم دخه شوله او چې ته پکې لیم ګورې فایدې پسې روانې نو بیا ستا او د کافر فرق څه شو کافر هم چې کار کوي دې کې سلم دې کې کومه فایده را نو فایده به ورته ښی بیا کوي نو هغه فایدې د پاره کوي که نه او ته هم په هغې پسې روان شول ته هم په دغه لار روان کړلې نو عبادت وی دی ته چې ځان د دې ځمکې او د دې لارې هسې عامه لار هم نه طریقې معبد دا من چې یو خو لار ده وعر ورته وایي غر کې خیجي ځنګل کې ځي نو کله به دله ګټه مخل راځي کله به غلي مخل راځي کله به کم دي کله بره ختلي کله به لاندې کوزېدلي یا خو بار سړی په هغې نه شي تللی طریقې معبد دا مانه چې دا عامه جاري لار ده لکه دا بار لوی روډ چې دی هر څوک پېځي ګاډي پېځي موټرې پېځي موټر سیکلي سیکلې پیاده که څوک په خرپوس ځي هر څه شی هر شی ته روان دی چا ته دا نه وي چې په ما به نه ځي دې ته طریقې معبد عبادت کی روح داری چې دا الله عبادت کو په دې نیت باندې چې بس الله ما ته حکم کړی الله په دې خوشحالي ځان دا الله د حکمونو دغه سي تابع کا دې ته عبادت وي. ابن قیم رحم الله هغه پکې بیا ویلي چې فعبادت الرحمن غایت حبه مع ذل عابده معنی دا عابد چې د الله عبادت کی ځان به ذلیل غنی د الله په دربار کې او دا غي سره سره به د خپل رب سره د خپل معبود سره د مینې اظهار هم کوي د قصیده لولیه کې او نور داسې ډېر کتابونه لیکلي دي پای کې جواب کافی وغیرہ کې داسې اشعار کې لیکلي نظمونه دي او لکه دا مدار جو سالی کې مو ذکر کړ ان نصر کې دي ډیر لوی خدمت کړي خاص کر استاد او شاگرد د باب د عقائد او
ګور خپل فائدې د پاره پرونچ مې ته یې معنی دې د پاره مګور چې ته خلق ته وای درس او تدریس کې مرګری پوهه هغه کې خو سبات نشته چې عام بیان دې تقریر دې دعوت ته هغه کې خلق ته چې بیان خدا غي فائدې په ځای نقصان ډیریږي کای ته دلیل نقلی جوړی کړه نو دا عبادت کې دار چې موږ په متکبرانه انداز نه کې ډیر عاجزې انداز کې به کې او سره به د مینې اظهار وکړه که محبوب ته محب سي انت ای عاجزی کوي کنه نو مینا و سره سره د عاجزې نه دا اصل کې د عبادت معنی کو بنی دا او معنی شرعی صدا ابیا د تو قسمونو ګورا چې دا سو قسمه دی قران کې او په حدیثو کې او فقہ کې مغویل دي چې مالی عبادت بدنی عبادت مشترک د دواړو لکه حج کړه بیا په اعتبار د سودو بدن نه چې کوم بدنی عبادت صادریږي اغه بیا دریو قسم ته منقسم کړی چې قلبی عبادت ته لکه په سر دای کې عقیده ده عقیده خو بدن تزل کیږي دخلی عبادت ته د دینورو اندامونو چې دی وته جواری خو دی خپل عبادت ته دا ځان له ځان دی لکه داغه مثال مو ذکر کو چې زړه کې عقیده ده دا د زړه ځان عبادت د جبې ځان له عبادت ته د دینورو اندامونو ځان له عبادت ته مونږ ته د ټولو مجموعه ده عبادت بدنی دا قلبی پکشته لسانی پکشته ده او د نورو جوارح پکشته ځکه د دې شان دی وجود ده انت مالک بیا اقسام ګوره بدنی کې دین علاوه روزه ځان له قسم ده اسې نورم په دې کې ډیر دي دا ټول دا سړي یا کا معنا څومره عبادت دي الله دا خالص تا کوم د بل چانو کومه توحید فی العباده او خبره ما سره کړي په بل عز دغه شروع کړي وا چې موږ یا قدرې واړه قسمه ذکر کړي دي دا هغه ګورینا وی دا محمد ابن عبد الوهاب دا تقسیم کړی تا زو د پس روانیا مطلب دا د نه غواغه کړی اما دې کې دي شاګن مخکې علماء وکړي اوس موږ دومره وزګار نه یو خان دې دومره تتبو او دې دا خلا امامانو جوړه کو بن فرض دیو کې زیاده سره مرم ځکه دا کو فهم د پاره دی ابتدا کې ما وی استاد یو طریقه د فهم د طالب د پاره جوړ کې اینو سو کې انکار نه کوي تداخل پکې دی کلمۃ توحید ربوبیت کې ټول داخل دی کلمۃ توحید الوهیت کې ټول داخل دی کلمۃ لا الہ الا الله توحید الوهیت ته او ټول پکې داخل دی کلمۃ توحید الاسماء والصفات دا خدای هسه معاف دی کې به ټول داخل دی نو دلته کې د یو قسم ذکر کولو حکمت داو دا دلته وره چانته راته سوره اعراف کې لګا آسان شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سورة البقرة مخي سورة سر ربط حالتا من بیان کوئی چاہے اجمالو او دا تفصیل دے حالتا دی مطالبو کرل دا اہدن السرات المستقیم دلتا داغی جواب ملو شو ذالک الکتاب سرہ سرات مستقیم چتا آغا گوختلو ناغا دا کتاب دے چہ ہدایت تے دا متقیانو دا پارا انت کی
د مغضوب علیهم ذکر او دلتا داغي وضاحت کی د زوالینو داغي سمر ډلی چي داغي هم ذکر کړي منعم علیهم داغي هم سره ذکر کړي ایاک نعبد و ایاک نستعین داغي وضاحت کی او غي مسلې طرف ته دعوت پیش کړي یا ایها الناس سره سورۃ مشهورم پدغه البقره سره دی سورۃ البقره چونکه عربی اته زو بار بار اوریدلې دي دا یو داسې لغت دی چې د دې انتهایی اختصار نه کار اغستل کیږي نو پاغي مناسبت باندې اگر چې دا جمله داسې ده چې سورۃ التی یذکروا فیها احوال البقره نو دا غینه دا خلاصه جوړ کړي سورۃ البقره لنډه معنا بعضی سادهګانی دین چې نی خبر ویر دا خنه دا او دا نوم صحیح نه دی چې غوا سورۃ دا ډیره زړه مسله ده امام بخاری پاک مناسبت باندې پدغه خلق رد کړی چې سو کوی سورۃ البقره دانوم به نه وای بلکې سورۃ التی ذکر فی البقره نو دا قول خطا دی که احادیث کې د دې ذکر دی صحابه کرامو ذکر کړی دی نو دا بی ادبی نه ده ادب د قران هم هغه دی چې کوم قران او حدیث خپل ذکر کړی دی دا بی ادبی نشمار لیکي بعضو خلکو ذهن ته دا او هام راځي هم دغه سي سورۃ الانعام کې دا سي نور زوینو کې سورۃ الفیل او د ټولو معنا بم دای دی اختصار د وجه نه د یو نوم ګرځېدلی وي او معنا کې بم هغه وضاحت وي دویم نوم دی فستات القرآن فستات القرآن دا د عربو ژوند په خواچو ټول خیمو کې بو او خیمه دا به بزداغی کورو کور کې کوټه کې ارسه ضروریات د زندګۍ یې خی کنه نو دا په تشبیه باندې بنا دی لکه څنګه کور کوټه کې ټول ضروریات موجود وي نو دغه سي په دې صورت کې ټول ضروریات د دین موجود دي وجه تسمیه هغه دغه ده سنام القران متو امام ترمذی را نقل کړي لکل شین سنام و سنام القران سورۃ البقره ابل مشهور روایت کی راضی ورپسی صورت صورت آل عمران نو د دواړو ذکر کړه ده زهراوین وتوی چې جدا کې ناغم صورت او زهرا شو دام صورت او زهرا شو دو تسمیه یو وجه اخو ظاهر ده هر چاته معلومه ده یې نوم نه معلومه ده واقعات بقره په کې ذکر ده ابل هلته انشاء الله واقعي ته چور سو هلته به واضح کو دغه ته د ذکر کولو مقصد هم لوی هغه توحید ده خو ابتدا کې بعضي علما ویلي دي دا عربو کې دا عادت وو چې باران به غوښتو نو کانو یستمتیرونا به وزیرت البقره هلته کې یو بوټیو سلعه به وته وي مشهور بوټی دی هلته آی به د دې په لکه پورې وتړو او منډې به ولا ورکولې شاعرم پاغه مناسبت
ابن قتيبه تي مشکل قران کی را نقل کړي چې دا د دې د شعر کا هغه ذکر کړي چې اجائل انت بقوره مصلعه ذریعه لك بين الله والمطر ابن قتيبه دا معنا ذکر کړي چې دې خلقو واقبا دا کرامت ګڼلو چې دې سره موږ دا کارو کونو بیا الله په باران وري ابتدا کی د دې نوم د کی غدل یو وجه دام شو ده چې دا رد کی په دغه سی خلق چې الله پاک دا ذبح کړي معنی معبود دې ذبح کړي چې معبود دې ذبح کو په خپل پتو لږه معبود نه دی کنه د دې نوم نه انتظار د توحید ده ځنه چې بس د غوا صورت ده د غوا صورت ته حقیقت ته سو چکا قران توحید بیانې او دا غي مختلف پهلوګان ګوري او هغه د توازیه کوي چې ته سبات چې ته شک شوبه ونه کې دا دویم صورت ته او دا صورت دې مکی پاری کې اختلاف وو عبدالله ابن عباس نو رانا کلو چې مکی دی او شاگرد دی مجاهد نه مدنی دی از نور مفصلون پکې اختلاف ادا خو اتفاقا مدنی دی دا یو نخ علما خي چې کوم صورتونو کې احکامات ډیر وي چونکه احکامات مدینه کې نازل شوي دي نو دا به مدنی صورت وی او چې کوم صورت کې احکامات نه یا عقاید بیانېږي نو دا به مکی صورت وی ځکه مکه کې عقاید ټول چې کوم د ضرورتات دین وی هغه حدیث د عثمان رضی الله عنه او نور روایتو کې وی کله با آیت نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم با کاتب ته حکم فرمایلو چې دا آیت فلان کی صورت کې ولګاوه او دا آیت فلان کی صورت کې ولګاوه نو په هغه مناسبت باندې موږ ډیر صورتونه مکی وی آیتونه د مدینه پکې موجود دي ډیر صورتونه مدنی دي آیتونه مکی پکې موجود دي دیتا حکم علی الاکثر وی چې دا صورت مدنی دي یا مکی دي معنی دا اکثرو آیتونو په لحاظ باندې بعضی به ټول مدنی بعضی به ټول مکی او پرون مونږ وی دغه مسله کې پوره ځکه ورسو چې اختلاف پکې ډیر سخت دی او پوره دلایل نشته دی باب کې چې دا هر یو صورت متعلق دی صحیح نصر راغلی چې دا مکه کې نازل شوی یا دا مدینه کې دی علماء و اقوال دی و ایکی میں اختلاف دی خو بارحال دا خود مدنی بعضی ایتون بکی بالکل آخر کے نازل شید لکا ایتون در عباو گورا بسم اللہ نا بعد دد تکی دا حروف راوڑی الف لام میم دیتا حروف مقطعات وی دا با جدا جدا وی علیف بزان لوی لام بزان لوی امیم بزان لوی او حدیث کی رازی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمیل دا قرآن کریم پا هر حرف بانی لسلی کامل اویگی آلته وی چی الف دا ځان له حرف ته لام ځان له حرف ته میم ځان له حرف ته دا زنم چې علم دا ټول به یو وای په دې یو نیکی ملایوی او پاره نه کې بیا لسنی کې دی نو تش الف لام میم باندې دیرش نه کې ملایوی دا زی بیا دو قران کریم حروف مار نو حدیث کې خپل دا ذکر کړی دی چې دا جدا جدا دی الف حرف لام حرف میم حرف
او اجماع ده د مفسرینو په دې باندې چې دا دي مقطعات بعضی په کې دا چا ویلي دي خان سیوتی دې باب کې ډېر ډونګې تلې دي ډېر لوی بحثونه پکړي دي او هلته فرمایلی دي چې من لطائف المناسبات دا د قرآن کریم دا مناسبتونه او پای کې بیا خاص کر باریکۍ چې دي کنه دا افتتاح دا هر صورت دا بما فتحت به من الحروف المقطعه حتى لا يليق موضع واحد لاخر فعلم ان ابتداء السوره بالف لام ميم لنقطه او بيويلي دا شپږ سورتونو کې په دې طریقه باندې عدد سوره سواد پای کې ځان له نقطه دا قاف کی زان نقطہ دا الف لام را کی زان نقطہ دا ناغے ذکر کری دا خپل اجتہاد مناسبت سره نورو پکی بیا نور سا اقوال ذکر کری دی خواغا مونگے راز داغے نے ذکر کو چا ٹول داغے اجتہادات دی ابتدا کی مونگے دی باب کی مونگا اجتہادات آراد مفسرینو نذکر کو ځکه چې موږ د دغې تفسیر قائل نه یو تفسیر بر رائے چوته وي څوک پکې بیا دا تقسیم کوي چې یو رائے مصیب ده او بر رائے خطا ده دا تا ته چا وایي چې دا مصیب ده او دا خطا ده دا علم چا درکړه د ړوند لاس ګزارو اگر چې سمې مو کو دام خطا ده یل اعتبار نشته ده بس علماء دی خپل آرائے ذکر کری دے باب کی قول فیصل آغا ذکر کو خواول مقدمتن دا غیوسو خبری کو ابن کثیر وی چونکہ دے باندے باز خلق اعتراضات کی نو دے وجن علماء ہو دمر لوی تفصیل نکار آغا سرے جلالین کی غزان پلند اخلاص کردے سیوتی ہوئی جلالین کی چی جی الف لام میم الله اعلم بمراده بذلك او بازی دے دا الف لام میم مار کرے کہ معنی نہ دا دی تو تفویض ہوئی کہ اللہ تا پتر من بدین بوئی گو دا غی سم کار کرے دے تفویض ہوتا ہوئی توقف ہوتا ہوئی چھ پا کم زی نپوئے گی حدیث کم دا غوئی بس دا سی ہوئے چھ اللہ پوئے گی کنا اللہ اعلم چې په یو ځای نه پوهېږي وایه الله ته علم ځکه عالم خو الله دی یا بل عالم تا ته معلوم وي ته ورشه هغه عالم نه تپوس وکړه هغه حدیث کې دغه دوه احتمال دي او دا نور ما د ته مخکې وویل چې ډېر رسایل دي باب کې لیکلي دي په هغې کې بیا دا ډېر باریک باریک تللی دی بازو پکې دغه ویلي چې نه دا خو اسې عبس تي او دې ته پکې څه ضرورت و او چې معنی نشته لکه مخکې ما ته وي بعضې وایي چې دا حروف کلمات دا قوالب دي د معانیو نو چې د یو حرف او د یو کلمې معنی نشته دا څه ذکر کیږي دا عبس شو دا هغه خبره پرون موږ وکړله چې د قرآن کریم الفاظ خالص قوالب د معانی و ندی بلکې د دې په دې الفاظو کې هغه فواید دي چې په نورو کې نشته لري د دې په الفاظو کې هغه کمالات دي چې په نورو کې نشته لري دا اعجاز چې دی خو اصل کې الفاظو کې دی معانی او کې وسانیان دي په معانی او چې کوم اجر وغیرہ ملاویگی داغی وضاحت نه کړي کوم اجر پچ په حروف ملاویگی داغی وضاحت کړي دا حدیث چې ماتا اوس دین علاوه نور حدیث دی یو یو هر باندې تا ته لس لس نه کې ملاویگی نو دا بعضی ملحدین هر وخت کې یو وخت یو شان پیدا شي بل وخت بل شان پیدا شي بل وخت بل شان پیدا شي
نو دې ته پکې ضرورت چې معنی نشته لري. نو په هغه مناسبت ابن کثیر وایي لا شک ان هذه الحروف لم ينزل الله عبسا. دا الله عبس نه دي نازل کړي. دې کې څه فائدہ شته لري؟ بیا غوسه شوی دی. نو فرمایي ومن قال من الجهله ان في القران ما هو تعبد ولا معنى له بالكليه فقد اخطا خطا كبيرا. څوک چې دا وایي چې قران کریم کې بعضي الفاظ داسې دي چې د هغې معنی نشته دی او صرف تعبد دپاره دي چې دا د الله کلام دی وایه معنی نشته. وایي دا سړی خطا شو په خطا یې غټه باندې. نو وایي په دې نفس الامر کې د دې څه معنی مشته دی، بقاصد مشته دی، حکم مشته دی. ځان له خبره ده چې زموږ ته نه ده معلومه. نو د دې متعلق هم هغه خبره کوي چې کومه مخکې ما تاسو ته ذکر کړله. فرمایي فإن صح لنا فيها عن المعصوم شيء قلنا به وإلا وقفنا. هم هغه ته اشاره کوي چې تفسیر به رائے به نه کوي دې باب کې. نورو کې قاضی هم نشته، کوئی دلته هم نشته. دی خو د معصوم معنی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دې باب کې مونږ ته څه شی رو رسی او به وایو قول به پی وکړو کنی توقف به کوو دلته ځکه هغه پی ولاړ دی مونږ پولې نه ودرېږو. اوایو ونقول آمنا به کل من عند ربنا. نو ته ویره دا خو ناشنا خبره دې وکړله. اصولو کې دې راته ووې چې اصول د تفسیر څلور دي. اوس دلته په دوه ودرېدلې خو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه نشته او قرآن کریم څه نه دي واضحه کړي دي باب کې. نو صحابو خو ویلي دي، تابعینو ویلي دي، نو هغه ولې نه اخلو دي باب کې؟ نو د هغې نه جواب داری چې چونکې د هغې دلته اتفاق نشته دی. خپله عبدالله ابن عباس نه مختلف اخبار را نقل دي، علی رضی اللہ عنہ نے مختلف را نقل دی، نور و صحابوں نے مختلف را نقل دی. نو پا آغی مناسبت باندے دل تک دغا قول کول مشکل ذکر شو. اور اس تو سورہ آل عمران ابتدا کے آل تبیو تقسیم کئی آیتونو دو قرآن دا دو قسم دی، یو ته محکم وی بل ته متشابه وی. نو دا د ابن کثیر د قول نم او دغه سیوطی د جلالین نم او د نورو مفسرینو قرطبی وغیره بیا دغه سی ویلی دی چیرې دا د هغه باب نه دی. او هلته چې کوم ادب د دې متعلق ذکر کړی دی هم په هغې باندې به ځو، په هغې به قول کو. هغه بیا خپل هلته ذکر کړي بیا به هلته راشي.